د ملي تلویزیون درنو لیدونکو زما د هیواد خبرونه مینوالو سلامونه ونیکي هیل میو منئ لکه څنګه چې تاسو په هیګي د تیرو څو ورځې را پدې خوا پاکستان افغان کډوال بیرته افغانستان ته راستنوي موږ نن راغلی یو د بغلان کډوالو بیرته راستنیدونکو چارو ریاست ته لکه څنګه چې تاسو په تصویر کې وینئ د دې ریاست انګړ ته ډیر شمیر تازه راستن شوي افغان کډوال راټول شوي څو د مرستو اخیستو لپاره خپل نمونه په دغه ریاست کې ثبت کړي موږ له دې کډوالو سره د دوی د ستونزو او دا چې په پاکستان کې له دوی سره څنګه برخورد شوی دی غږېدلی یو د خپرونې تر پایه راسره پاتې شئ شاوخوا یوه میاشت وړاندې د پاکستان حکومت اعلان کړی و چې د روان کال د نومبر میاشتې له لومړۍ نیټې وروسته به ټول هغه افغان کډوال چې په ناقانونه توګه په دې هیواد کې میشت دی بیرته افغانستان ته ستانه کړي پاکستان د یادې نیټې له رارسېدو سره سم د افغان کډوالو پر راویستو پیل کړی خو هغه افغان کډوال چې تازه له یاد هیواد څخه بیرته راستانه شوي د پاکستاني حکومت او پولیسو له ناوړه چلند څخه سر ټکوي او زیاتوي چې دمګړی یې ژوند له سختو ننګونو سره مخ دی زه خپله زه به د کاټ په مسله کې بندي کړلم درې میاشتې ما جیل تیر کړی ده منصره کې مې تیر کړی بیا منصرې نه بوتلم پېښور جیل ته پېښور جیل کې بیخي سخته وه حالات د منصرې له جیل نه پېښور جیل ډېر سخت و خلک داسې کتار درولي وټول نه دومره خلک کې زوب سو بیوش سو کې زړې واړه ماشومان ټول ولته لکه واړه ونه څا چې دیوال ته خطا کړه سو کې پرام چانه کوله خې مې را کې زای را کې زما کرا کې جایداد را کې موږ پښکې وو سیګو شپږ میاشتې بیا خدای مې ربان دی یو کار بار سم سي یو شمیر یې چې بغلان ولایت ته راکډ شوي وایي سره له دې چې په یاد هیواد کې د استوګنې قانوني پیژند کارتونه درلودل خو بیا هم په جبري او ظالمانه توګه کډه کېدو ته اړ شول دغه افغان کډوال له حکومت ملي سوداګرو او خیریه بنسټونو غواړي څو د دوی لاسنیوی وکړي د راستانه شویو په خبره پاکستاني پولیسو یې ټوله شتمني ضبط کړې او هیواد ته یې تش لاس راستانه کړي دي راستانه شوي افغان کډوال د دې تر څنګ چې له دوی سره د پاکستان هیواد د پولیسو چلند ترخې کیسې کوي وایي سوړ ژمی پر رارسېدو دی خو نه سرپناه لري او نه هم د خوړلو کوم بل څه او په خبره یې اړینه ده چې په داسې ناببره او ستونزمن حالت کې حکومت خیریه بنسټونه او عام ولس لاسنیوی وکړي ورته مهال اسلامي امارات راستانه شویو افغان کډوالو ته د هرکلي او هغوی ته د ژوند لومړنیو اسانتیاوو برابرولو په موخه د هیواد په کچه کمیسیون جوړ کړی چې اوس مهال تازه راستانه شویو کډوالو ته د سرپناه پر برابرولو او هغوی ته د مرستو پر ویش بوخت دی البته در کراچی اسلام آباد قانونی و نمیگفت و غیر قانونی نمیگفت کل اگه شقید شان بسیار سختی بسیار حالاتی بد بسیار بیرحمانه لتو که خانه شان مال شان اجازه شان کل اگه شان قبض حتی از خود ما در کوته بلوچستان رفتار شان بسیار وحشانه بود بیخی بیرحمانه اخو اینمی شب رسیدیم که هنوز هم کجای ما همینجا پیش تانگ آشقلا همینجا ماندگی است تا هنوز رادرام نشدیم دیگه بی سرپناه هستیم بی جایداد بی روزگار فعلا نو آمدیم دیگه هیچ نمیفهمیم که چه کنیم از امارات اسلامی دولت امارات اسلامی میره میخواهیم که قدیم ما کمک شوه همکار شوه جایداد برای ما قدر مجهز کنن چیز کنن از خوراک بابت زمستان پیش روی است دیو روزی کیږي چې اندل تر رسیدلې ما آتش په پرلاری کړی دي چې بیخي سخت لار و بیخي ډیر په مشکلاتو باندې راغلی یو او برخورد د پاکستان موږ سره سم نو نامناسب وو او زموږ کورو والا ته د کورو تشتنان پورته کړی و چې دا به د دې ځای څخه باسي حتی چې بیا اسنات خو بیا اسنات و کټ والا یې هم راته پزاب کړی او بیا دوی دا دغه کړی و چې موږ په مالو باندې قبضه هم لګو نو وس راغلی دلته خپل وطن ته ډیر د اسلامي امارت څخه ډیر خوشاله یو ډیر زین راضی یو چې موږ سره کم دغه کومک کړی دی یا آینده ته هم باید چې موږ سره دغه سي کومک وکړي موږ په نورو زاګو کې پراته یو چې دا اوس هم را سره ولاړ چې په کنډولو کې پراته یو چې نه درس ته نه دروازه د نورو خلکو ځایونه دي چې د کنډولې پرتې دي او موږ او د سونګ شی موږ بیخي په نام نس نه لرو دغه اوس هېڅ شی نه لرو چې دغه اوس موږ یې ولګو ولکه دغه نه رسېږو چې دلته اوس دا ورځې کې راغلی یم چې دا وخه وه وخه او هلته دغه شی د خدای هم نه لرو نو خدای دې وکړي ان شاء الله چې امارت اسلامي کومک کوي او وی بیم کی را سره بس دغه یو سرپناه ته موږ ضرورت لرو او یو ځای ته موږ ضرورت لرو چې دغه موږ سرپناه سي جمع را روان دي یو سوخ شي ته ضرورت لرو کویتا مو دي مګ
از کویتا تقریبا یک ماه بسیار زیاد با مشکل بودیم ما مردم. دیگه مشکلات ما همی بوده که دکار میبرم آدی مگ 2000 و 3000 گرد میکدیم مگ دراک گیر میکد ما را. اما نسبش از ما پلیس میگیرفت تا نسبش ایلا ما در خانه میرساندیم. مقصد خود خلاص میکدیم دفعه سامو تو بند نمیماندیم. دیگه وقتی که بار بار کدیم مگ دیگه می جای خودی ما بود جای سودا کدیم ما بلوچاو بود اما سری ما جای سودا کدیم نمیاک چیزم کسی برده نمیتانه شما. جای از پیش ما نسبی پولی ما او مردم گرفت بلوچا. دیگه ما هم تو خوشک خالیم برام آدیم ما چیزای خدایی لکشی دیم نسبش نسبش ما اندام شد. حالا که نجای لرو نمیل لرو نکور لرو پردی کور که پروتیم اگم دی دری ورز وقت مورکره مازده کرای کور پیدا کم اگم پیدا ندلو واسا اگم میل بیخیل رم نه نو تو حکومت نه دا غواړو چې موږ مشکل خپل حال کې یو دی میلې د خوراکې دغه زمې وخت پې تېر کړو زمې پې وباسو یو کاروبار یو روزګار راته سیخ کړي بس نور به څه ترې وړو خو الحمدلله امنیت هم ښه ده هر څه ښه دي په تورخم کې هم ښه مړۍ راکوله ښه خدمت یې کاو ښه پوښتنه یې درکې کوله ښه په اصولو درسره غږېدل واړه سره که غټ سره وچارې و سره ښه په اصولو غږېدل خیمې ټولو ته ودرولې ټولو په خیمو کې کېنول په پرده کې نارینه یوه خوا زنانه بله خوا زه پنجاب سیالکوټ کې اوسېدلم عباس چوک مظفرپور نو ما تقریبا دا شپږ کاله د تېر کړه ما خپله کار در وښتی زامون مې نه در وښتی د ډېر وډار سو د ډېر بې عزتۍ نه ول په چاپي وایي دا کوي هغه کوي نو دا کارټونه م هم راسره کارټ مانې نه منې پنجابیانو نه منې پولیسانو دا یې به درته مات کړه وی بغورځوله مونږ خپل د بیزتی نه مونږ راووتو مونږ یاره مونږ خپل وطن د زهر کم چې خپل وطن ښه دی سر د بیزتی د وجې نو په لارې ډېر مشکلاتونه وه تورخم ته راغلو تورخم کې ډېر مهاجر ولاړ و ډېر ټمبو ډېل و هر رقم و نو دې خواته چې راواوښتلو پزل د خدای دې خواته ښه راحت و د طالبانو منطقې ته ښه سهولتونه برابر کړې وه مونږ سره کومک هم وکړي نو ډوډۍ هم خلکو ته ورکوله خپل ملک خپل وطن خو په عزت باندې ولیکن هلته د پولیسو ډار نه مونږ د کور نه سپاتل نو مونږ جایدادونه چې په کې مو در وخت لري کمال غوایم نه دا مو ټول په نیمه باندې لیلام کړل د سې شی او بس نه پرېجونه نه نه یخچال دا مونږ په ډیر زره څلوي زره سم په 15 زره په 10 زره په کې مو ټول وته لري په کباړو کې وته لري نو اوس هم دومبالال ته پاته د هغه خلک وای چې اوس نه کاټ والا ګورې نه بیا کاټ ګول ټول را وباسي مونږ د خپل د بیزتی د وجه رالو کیندا می کاټ دی مونږ د بیزتی د وجه رور راو ټول مونږ له سبا بیزت نه شو مونږ را خپل ځای ته اوس تاسو دلته راغلی سي بغلان ته ته د کور باندې بس چې سل په خوا نو په خوا دلته کورګې ستاسو د سفر بخې چشمه هر د کورګې ستاسو خراب شوی دی لګ نو لکه خراب دی هغه په دازمي کې ګلمل به وکول لکه شی مې په ترپال مرپال لږی په واشو دا گزارګه په دازمي وکول خو ځکه مجبوری ده یو ځکه چې نه ډیر کورونه راغله ټولې ودا سپیره کڼوالی دی هم دغه پوشه کله ته چې لارځ خپل وګوري تقریبا ډیر کورونه راغلي دي نو ډیر کورونه په دغه مشکل کې دي چار سړی او کڼواله جوړ کی وی پوشه مقصد دازمي پوشه تیر کی راغلم د پنجاب د ګجرات د شهر ځکه چې موږ د مشکلات را لې شي کله دا چاپی ول کېدلی پر کورو باندې دا نه کته چې تر شمنجره ته ځوان ته سیاسر ته کوچنه ته دا کاټو ماټو حساب نو صرف بس دا ول چې ماجری ته مو افغاني ماجری نو بل دا چې موټر مو د بسترو ډکړې و د سامان مو ډکړې و د بلوس ډالر آل هغه و درې د شپدی بسترو کې تاسو شوړی په دې سندغان کې تاسو شوړی زموږ د ملک مثال یا چا یا بورا یا سلا یا داشي او موږ خپل د ماشام په ډوډۍ پر یاریان چې د کومه خو یک نو الله بغیر در شو کوي موږ ته لاشي کوو کمانډو والا و د پاکستان پولیس موږ موږ سره ډیر زیاتې اوس په دې جیم کې دغه کوي بل بیا خپل وطن نشرال موږ خوشاله یو خپل وطن ترال زګه چې 15 کال تیر کو د بل په وطن کې سل کال تیر کو اخیری و بیا خپل ملک درازو زګه چې ملک خپل مور پلار ده خو دې کې موږ ناراض نه یو تر تورخم پورې موږ ډېر مشکلاتونه ولیدل مخبر تورخم چې دی خو ته راواوښتلو نو نظام بالکل صحیح و خیر یا د ډوډۍ د رسک پورې وړی غالا دی یا وږه یا تنده دغه ني قسمت را رسول چې موږ یې وخورو خو مخ په دې خو بیا بالکل په سهولت رالو ډېر په خوشحالي رالو خو دلته دا مشکلات شته چې د مینې ځای مثال مځکه لرو دی لږ یو جریب کدار یعنې د کوټې مو نړېدلې دي خالي کنډولې دي د لرګو د دې و دغه پوښاک چې مثال وی پوښو جوړې کو
دغه مشکلات موږ سره ستاسو له دې سره هم حاله د بغلان ولایت اوسیدونکو له تازه راستن شویو کډوالو سره د هر راز مرستو ډاډ ورکوي او په خبره چې دا د ټولو مسولیت دی څو د راستن شویو کډوالو درد ته په ګډه درمل شي. پاکستان سے افغانستان ترا داخلي کې دا موږ تاسو ماجر ورونه دا باید د منګي امارات ورونه باید د غم او خوري د کور او د هر څه باید د زمينه باید ورته برابر کې دې خاطر چې هغه بیا چلاګان دا اوس په دغه زمي کې دغه جنو پاکستان را سړی دي رات امارات هو الحمدلله په ټول افغانستان کې اوس هر څه برابر دي باید ولس باید غم او خوري ماجر ہوتا دې څه کورن ورته د زمينه باید ورته برابر دي زمي کې بیا چلان پیچیر لاړ شي هغه سام سے ما ورونو ته پیغام ده لکه تجاران سے د ماجرو باید غم او خوري دغه ماجر سره باید همکاري وکړي یو څه اقتصاد یې کړی ماجر د تجارانو باید د ماجرو سره باید همکار شي په دې سره ماجر بیا چاره هیڅ نه لري بیا هم ټول افغانستان ته راغلي وای سره هو بس ټول اقتصاد خراب ده په دې زمه کې پچیر لاړ شي باید د اوبو د کور هر څه باید زمينه ورته برابر شي خاص ماجر کز ماجرای از پاکستان که سر ماجرا ظلم و ستم و چیزا بس بکنه کنار بگذاره دیگر ستم سر ماجرای افغانستان نکنه لیز افغانستان شما من های زیر شهروان در کل خمری چقدر شما اید میلان میدیم باجید ماجره افغان چقدر وستان برازه میکنه خودشان بس ما کار کنم که کمک یه توانی مورد برسه برشان کمک میکنیم توان قدر توان قدرت برشان کمک میکنیم یه توانی مورد دیگه خواهیش ما از امارت اسلامی یا تجارای اسلامی نمیز که بعدا قشان قدی باید همکاری کنن قشان قدی که مثال خانه ندارن جای ندارن برشان یک جای تعیین کنن برشان یک خانه تعیین کنن قشان همکاری کنن کمک کنن چی شخص ما خودم یک غریب کاری کسبه کار ری بازار هستم ایواز قدرت توانایی مرق سی باشه چه بای ناموس سرم دریق نمی کنم برشان کمک میکنم نگه پیام ما نمیده امارت اسلامی که باید از مهاجرین زیاد کمک کنه تا واسه قدرتش میرسه چی مهاجرین باشه چی زلزله‌زدگان باشه قضیه قضیه هم کاری کنن که مردم به عزت بدی قرار داره این مردم ها مسافر شده های پاکستان مسافر ها رای کده های دولت امارت اسلامی افغانستان خوشمند استیم کده یا یک سرپناه جور کنه یا مردم های کده این مردم ای توانای کار غریبی روز روزگار پیسه نداره دولت امارت اسلامی افغانستان خوش استیم کده یا مردم یک کار پیدا کنه سرپناه پیدا کنه سرپناه داشته باشه که مردم توان نداره توان پنج نان خوردن ندارن توان یک چیز خدای را نداره میبینی که داشا پیسه گم است پول گم است دیگه گم است آرد قیمت است برند قیمت است روغن قیمت است از میو خوش مند هستیم که چیز ارزونی بیا آرومی بیا در وطن ما آرومی بیا خواست ما تجارای ملی پیسه دارا از میو خوش مند هستیم ما غریب کار هستیم تا واسه توان قدرت زور ما بکشه برش کمک میکنیم باید میام کمک کنن غریب است بیچاره است پیسه ندارم کارشان خراب است کمک کنن به رضای الله خن یک بحران انسانی است که یک کسی در یک کشور پناه میبرن یک سال ده سال 20 سال 30 سال اونا سپری کردن یک نفر یک خانواده نیست تقریبا تا فعل حالا یک 20 هزار خانواده را اونا بسیار به طور بی‌رحمانه ما که مشاهده میکنیم با تلویزیون ها به طور بی‌رحمانه در خانه شان شب میدراین اونا را به عزت به آبرو از خانه میکشن وارد پس دوباره وارد افغانستان میکنن ما واقعا بسیار جای متاسف هستیم بسیار جای تاسف است البته که همچو نه جامعه جهانی متوجه گپ است و نه دیگه ما از وقتی که وارد افغانستان میشه هموطنای ما مهاجر است از پاکستان ما این چیز داریم توقع را از مقامات زی سلا داریم و از تجارای برجسته افغانستان داریم که در این اوائل که رقم یک خشونت علیه مهاجرین صورت گرفته بر از اینا طور اساسی خوبی با طور هر رقمه که میشه از لحاظ انسانی باید باید رفتار خوب کنن و چیزی که در توانشان هستن بر از اینا همکاری و همدردی کنن ما البته از شهروندای خود از شهر پلخمری یا مثلا ولایت بغلان که 14 رسولی داره ما از بالا جای این کار باید چیز کنن پیاده کنن که یک پروژه جور کنن که به طور که مثالش از مقام ولایت و چیز داشته باشن تاپه داشته باشن مور داشته باشن چند رسای دولتی که بیان در هر دوکان بگردن ما باید توان خود به مسافرین خود و به هموطنان خود از دل جان خدمت میکنیم اول از رهبری امارت اسلامی تشکر زیاد میکنم که یگانه امکاناتی که داشتن میهن کردن برای مهاجرین
بعد از او هم که مهاجرینی که میاد حساب به وطن خود خوش آمد ما میگیم برادرای ما است خانیش است خوش آمدن ما افتخار میکنیم و همچی هم وطنان خود که مهاجر بودن دوباره برگشتن به وطن دیگه چیزی که واسه توان داره امارات اسلامی در خدمتشان است چیزی که هم وطنای ما تجار ملی است دکاندار است کسبکار است واسه توان داره مردم برای مهاجرین خود خدمت میکنه هم وطن ماست برادر ماست ما در آغوش خود میگیریم خانه مردم خانه خود ما نمیشه بهترین امارات اسلامی آمده بهترین دولت است بهترین پرسان سوال است ما از امارات خوشحال هستیم دیگه هر افغانی که میاد خوش آمد میگیم مهاجرین خوص اکثر بشمار روان دی دی پاکستان چې څومره مهاجرین راځي نو په ډیر ظلمانه شکل باندې که خیر و دمون وطن ته رالیږي چې مال او جایداد هر څه یې هلته پاتې کیږي هلته راخلي نو خالی په سر باندې مونږ ملک ته داخلیږي شکر الحمدلله د امارت غیږ ورته خلاصه ده مشکل نشته ملک دی وطن دی مهاجرین ته په هر ځای کې لبی کوی کې خو د موسساتو د طرز ترتیب نه مونږ د ټول موسسات جمع کړي دي په دا باندې مونږ خبره ورسره شریکه کړي دو ژبنې کړي دي وعدې کړي دي نو د وعدې په هغه باندې انشاءالله ورحمن د دې دپاره چې د سرپناه ترتیب وي دا به انشاءالله کیږي او چې د کموالي حساب وي دا به هم کیږي او خوراکي مواد به انشاءالله ورته ورکول کیږي او نغدیه مرسته به هم ورسره کیږي مونږ انشاءالله ورحمن په د کورو زمینه ترتیب داسې دي چې په دې حساب باندې افغانیان الحمدلله چې دا کوم مهاجرین راغلي دي دا په درې تقسیمه باندې دي یو تقسیم مسایل دا دي چې کلی قوم کې شناخت لري خپل او پردی لري د هغې سره یې پرده جوړه ده د خدای لوی فضل دی او یو رقم چې دوم رقم باندې چې کوم خل دي هغه د کریې په کورو کې اوسیږي چې هغه کورونه یې په کریه باندې نیولي دي او دریم داسې خلک هم شته دي چې نه شناخت لري او نه پیسې لري یغه ته مونږ کوشش دا لګیا کړی دی چې خیمې او د سرپناه او ترتیب ټول ورته برابر کړي د پاکستان د حکومت دغه عمل چې د افغان مهاجرینو په خلاف باندې اوس روان کړی ده دا د ټولو ملي او اسلامي ارزښتونو په خلاف ده او پاتې سوه د افغانستان حکومت خپل افغان مهاجرینو ته چې څومره امکان په لاس کې لري په خدمت کې دي او خاص کر په بغلان کې هم الحمدلله د دې لپاره تابعه نیول شوې ده مونږ به په ټول توان سره په ډېر اخلاص صداقت سره د خپل افغان مهاجرینو خدمت به انشاءالله رحمن موږ وکړو حتی خپله د خولې یوه ګلنوړي به انشاءالله رحمن موږ به له دوی سره به انشاءالله رحمن سینې وکړو دوی د موږ دي او موږ د دوی یو مونږ به په خپلو کورونو کې به انشاءالله رحمن موږ به دوی ته جای ورکړو او موږ ورته ښه راغلاست وایو هر راز خدمت د دوی د اولادونو د تعلیم یې او د دوی د تربیت په رابطه باندې حتی دوی ته د کار زمینه دوی ته د علم زمینه به انشاءالله رحمن موږ به ورته برابره کړو د افغانستان د ټول ملي سوداګرو شتمنو او اهل خیر حضراتو څخه او د عام اولس نه مې خواهش دا ده چې دوی په خپل ټول توان سره دي د افغان مهاجرینو مرستې ته راودانګي او په ټول توان سره دي د دې خلکو د لاسنیوی وکړي ځکه دا د موږ ورونه دي د موږ مهاجر دي دموږ فامیلونه دي او کوشش دی وکړي چې افغانستان نور له دغه مشکلاتو څخه خلاص شي چې تر څو پورې دموږ وګړي دموږ له هېواده بهر ته لاړ شي بلکل افغان مهاجرین چې په نورو هېوادونو کې دي طبعا دوی هلته د نورو کلتور رسم او رواج خامخا له ځان سره کړی وي ځکه دوی هلته ډېر وخت تېر کړی وي ماشومانو یې هلته درس ویلی وي خو موږ د دغه په رابطه باندې انشاءالله په پوره توان سره موږ کوشش کوو چې د موږ خپل بچي د موږ خپل اولادونه د خپل افغاني هویت او د افغانستان په کلتور په رواج په عناناتو سره دوی اشنا کړو او دوی د افغانستان د اوسني حاکم نظام په خوالي باندې البته دوی موږ وپوهوو او بله دا د مهمه چې د افغانستان حاکم نظام اسلامي امارت په ټوله کې کوشش دا ده چې په ټولو برخو کې کوشش دا د خپل ملت ته خیر ورسوي د یادونې وړ ده چې له تیرو څو ورځو راهیسې له پاکستان څخه بغلان ولایت ته سلګونه کورنۍ راکړه شوې او دا لړۍ لا هم روانه ده راغلی ته هجرت لړنګ تیار ماشومان راغلی ته هجرت لړنګ تیار ماشومان د خپل کلی امامان د خپل
خپل کلی امام لګی څار ما شما یو ته چی ته چی هل تیارو اخلاص وایشه لهری بد علی د محراب کیش کی ساتایشه شهر څمرا اغسن دا ونه نه خبرونه چې ما جب ګل عاطف تاسو وړاندې کړه تر بیا وبل خبرونه تاسو په پاک رب سپارو کا دا باد او بریالي وسئ.